الرحمن الرحيم. السلام عليكم. تنمير يا وزل بيا دنمي لاك سرا ابرار ديرا سرا ابرار چر تراوني جيم تراوني يا دي تنمير په مخکلي ما نه په مخکلي زما خو له نه ورځ دا تو ما شاء الله اي پروفيشنل جيم ولا دي خاص سپيشل کې دي راغسته دي ابرار سره وخت دروغ مره ابرار نه شو يام تو بیا کی وخت يا هم يا ما شاء الله نو خیر ته بخاری روچ یو تر سی په بایسی په برابر شو دي الحمدلله دا صابن ورس پلاک کی ویلو چې دا خوازه خیل او دا منګور ټری پکچر دنه ختمی دي دا ویني امبولن شوم روان دي نم شوکلر نو ورکټ او ټری پک ډیر زیات سی وره دا دولس بجې دي دولس نه نه تا ته خو ما ول ویل چې پلاک کی به دروغ نه سټیم نه تقریبا مونږ وګو نه حنی می وی سلا پاسا یا کم ساقب سره ملایګ ها بس روان یو خو زمون جیم ډیر زیات لږ یا الله ابراهیم اوس په خوله لې ابراهیم سره حالات یا دا ګل ډیر بس کې کله روان دی اوس دی نو پیاش بس نه ما زه مرته کې دی رسول نه زګ خو په خوازه خلې کې زم چې ټرافیک به دا خسن چې ټرافیک یې نه سپیډ نه کوي بیا روډ جام اوس هغه ځکه چې جام نه هدل د کولاو دی مسله یې جوړه خای براره کارو کاروبار دې څنګه دی کاروبار خو نشته را ستړي کو ستړي کې ها ایگزام سٹارټ ته کنه دې ایگزام وو شو دې ایگزام شو ها پورا اسانو دل ټول کې یار نصیب یا ها بس مخ کې جو جیم را رسیدو ولا دې ما سره اوسه انا کې جیم را رسې اسامه تا واس کې سیدا تا زین مونږ شه بيسر درلې وای الله خیر برار سہالات تھی ماشاء اللہ لگوا مننه به لکه ما د سپ خو ها سب شان نه ابرار میٹو دا ابرار دے خو عرف میٹو دے ماشاءاللہ شاید وزن ہم سے وعدے ہاں ایٹ ویٹ ماشاءاللہ میٹو دادا دریو میاش تو سینہ دا ہاں جو بیا دا تدانا منا میوزک لگے دلائی And this is the changing room Everyone change your dress here Running motion Exercise on the motion نروتو في برار وجه وزود خوي بوتلو لا برار خوي بوتلي مزداري كنا هيوي بالكل زبردست هيوي دوز ده بس خو بين چې برار دې مر صفات کوي مشرال يا جيم نه بس هيوي دوز څنګه دې میتو کیلشم ولا روز دې لګم
پاپای کې کېر شنه ډیر زیات نو کور د ورزو خلاق به دې ختموم ولې الله مسپارم د الله